بوډا او دا لیوانو پلونا دا ناول پنځل سما یا ورستۍ برخه. بوډا ښه شېبه وژړل، وروسته پر خپله پزه لستوڼی تیر کړ او چې څه شېبه نوره هم ووته د خپل بالا پوخ له جیب نه یې عکس راویست. عکس ته یې وکتل، دی تر ډیره ورته ځیر و او هماغسې یې له ځان سره وویل: آه انوره زویه، زه څومره یوازې یم، ډیر یوازې. زه اوس هیڅوک نه لرم، څوک نشته چې زما پر ټټر سر ولګوي، خبرې مې واورې او آبا راته ووایي. ای زویا، ستا خبرې مې یادیږي. زه اوس چاته د شیرنو کیسې وکړم، د چا په هیله ژوند ته په مینه وګورم. زه اوس ډیر بې وسه یم، ډیر بې وسه، دومره بې وسه چې آن مرګ هم رانه مخ اړولی. بوډا غلی شو، خو پرته له دې چې سر پورته کړي یو دم یې په لوړ غږ وخندل. دا خندا دومره ناصافي او غیر طبیعي وه چې بدن مې زیږ شو. هماغسې په خندا کې چیغه کړه: ای شیرینو، راشه و خپل اکرب ته وګوره، ستا اکرب اوس هیڅوک نه لري، دی ډیر بې وسه دی، دومره بې وسه چې نور نو د غمونو هم خوا ورته بدیږي. بیا یو دم وژړل: ته چیرته یې؟ یو ځل خو اکرب راته ووایه، یو ځل. بوډا ژړل، کله به یې انوار ته ورچیغه کړه او کله به یې شیرنو ته د خپل زوی له لاسه ګیلې کولې، داسې لکه هغه چې مخامخ ورته ناسته وي او د ده خبرې اوري. خو زه پوهېدم چې بوډا تر عصبي فشار لاندې دی. خدای شته چې زما هم اوښکې له واکه ووتې. ورنږدې شوم او بې اختیاره مې غېږ ترې تاو کړه. ده هم زما پر اوږه سر کېښود او په چیغو چیغو یې وژړل. بوډا اوښکې تویولې او ما یې په لاس کې نیولې عکس ته کتل چې له ده سره انګور او زوی هم ولاړ و. انور په عکس کې خندل او ماته داسې ویسېده لکه د خپل پلار په بېوسۍ پورې چې خاندي. بوډا تر ډیره زما پر اوږه خپل تندی لګولی و او کله چې یې زړه تش شو پرېږدېدلو لینګو د باندې ووت. ما هم بړستن سمه کړه، د څښلو اوبه مې ورته کېښودې او په بخاري مې لرګي پسې کړه. کله چې بیرته راغی پرته له دې چې راته وګوري پر خپل ځای کېناست او سر یې وزړېد. ورو مې وویل: کاکا ته مه خفه کېږه، د غونډۍ کلي ته له کاناډا نه یو څوک راغلی دی چې لږ لار پیدا شي، زه به احوال درته راوړم، کیدای شي انور وپېژنې. ناڅاپه یې سر پورته کړ، پر خړو شونډې یوه مسکا وغځېده او په بیړه یې وویل: چیرته؟ یو کلی دی، هلته دوې میاشتې مخکې یو چا له کاناډا نه د خپل پلار جنازه راوړه. دومره خبر یم چې تر اوسه لا بیرته نه دی تللی. شاید ستا زوی وپېژنې، ځکه دی هم په ټورنټو کې اوسېږي. سترګې وځلېده: دا کلی کومې خواته دی؟ شمال لور ته، تر غونډۍ ورهاخوا. په خوشحاله یې وویل: سهار ته در نظم. ما وخندل: په دې واوره کې تک دومره اسانه هم نه دی، دوه نیم ساعته مزل غواړي. ما درته وویل چې لږ منډ پیدا شي، زه به یې په خپله احوال درته راوړم. نه زویا، کله پاتې کېدای شم؟ ورو مې وویل: ګوره کاکا، خپل ځان په لیوانو مه خوره، سږ کال واوره ډیره ده، په خوراک پسې د غره ټول ځناور دښتو او غونډیو ته راکته شوي دي. پرون هم ښکاریانو د لیوانو پلونه لیدلي وو. بوډا څه ونه ویل. ما د اوداسه لپاره بدنۍ ورته ډکه کړه، جای نماز مې ورته کېښود او کله چې د میلمنو له کوټې وتم مخ مې ورواړوو. دوې ورځې لا نور هم صبر وکه، زه به د کلي څو ځوانان راسره ملګري کړم. خدای مهربان دی، ګوندې هغه سړی د انور په اړه څه معلومات ولري. دا مې وویل او له کوټې ووتم. سهار وخت چې کله د لمانځه په نیت جومات ته تلم، د باندې دومره لړه وه چې د انګړ دیوالونه لا هم نه ښکارېدل. خو کله چې د انګړ دروازې ته ورسېدم بدن مې زیږ شو. د میلمنو د کوټې له خوا پلونه راغلي وو او له دروازې وتلي وو. په بیړه مې کوټې ته ورمنډه کړه، ور خلاص و او په کوټه کې هیڅوک نه ښکارېدل. تشناب مې وکوت، هلته هم څوک نه وو. له انګړ نه ووتم، په پلونو پسې ګړندی روان شوم. د پلونو تر څنګ په واوره کې د لکړې د لګېدو ځایونه هم ښکارېدل. له کلي ووتم، پلونه شمال لور ته د غونډیو خواته غځېدلي وو. نور هم ګړندی شوم. یو ځل مې په واوره کې د انسان د لوېدو نښه ولیده. بیا د غونډیو خواته کاږه واږه پلونه تللي وو. ښه شېبه مې مزل وکړ، څو ځله ولوېدم. له خولې نه مې تاوونه پورته کېدل، خو ټټر مې په خولو لوند و. نه پوهېدم چې بوډا به څه وخت له کوره وتلی و. دا هم نه راته معلومېده چې دی به څومره تر ما مخکې روان و، ځکه هوا خړه وه، هیڅ هم نه ښکارېدل. څو ځله مې په چیغه د بوډا نوم واخیست: کاکا مالکه، ای کاکا مالکه،
خو په چپ چپتیا کې مې هیڅ کوم غږ وانه ورید. هماغسې ګړندی روان وم. ځای ځای به مې پښه تر زنګانه پورې په واوره کې ننوته. خو کله چې د لومړۍ غونډې پیسکې ته ورسېدم پښې مې ولړزېدې او ځای پر ځای ودرېدم. دا غونډۍ په لمن کې له ختیځ لورې نه د یوې ډلې لیوانو پلونه راغلي وو. د بوډا پر پلونو تیر شوي وو خو پلونه بیرته لنډ راګرځېدلي وو او د بوډا له پلونو سره جوخت شمال لور ته ختلی وو. یوه شیبه ولاړ وم، په سترګو کې مې اوښکې راټولې شوې. ما هیڅ هم نشو کولای، ان دا ځل مې له ویرې چیغو ته هم خوله نشو جوړولای. او کله چې مې د یوه لیوه د انګولا نری کوکه په غوږو ننوته، بې اختیاره مې د کلي خواته ورمیږ کوک شو. کورونه نه ښکارېدل. په زړه کې مې ویره راټوله شوه او پر خپل راغلي کیڼ پله مې خپله ښۍ پښه کېښوده. دا ناول پای.